ده امام ابو حنيفه رحمه الله، ده تقليد داويجي كي او ده امام شافعي او امام مالك، ودي خي چې دوی په یو ځکه دا خبره کړی چې زمون خبره مضبوطه راونی سي اگر کړه قران او حديث خلافي، بلکې الټه خو دا داود کړی دی. امام ابو حنیفه رحم الله په مخه دا خبره کوله چې کوم ځکه تاسو زما خبره د الله د خبرې خلاف ولیده، یا زما خبره د پیغمبر د خبرې خلاف وه، یا زما خبره وي د صحابه کرامو د خبرې خلاف وي، زما خبره دیوال لا راچ د امام ابو حنیفه زموږ تربیت کړی دی. او مشهوره خبره د امام ابو حنیفه چې اکثر عوامو ته معلومه ده، اذا صح الحديث فهو مذهبي، چې صحیح حدیث ته تملاو شو امام ابو حنیفه دا زما مذهب دی. د امام ابو حنیفه په مذهب پسې داسې مه ګرځئ چې کتابونه لټئ، هغه د الله د رحمتونو باران راورې، خو مسله اسانه کړې ده. وګوره چې کوم ذکر ته صحیح حدیث ملاو شو دا زما مذهب دی، عمل پرې کوه. بس دا د امام ابو حنیفه مذهب دی. استاد یو حدیث و کتاب کولاو کو او بای که یو حدیث مخی دراغه چه سندی سیده دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا کردی سی دیسی کو امام سے بوی گر زمو تا پوسونا ما کوم تک که حدیث زمان مذہب دی دا امام ابو حنیفہ زمان تربیت کرده خود دی مولیانو جا خورانه کرده دوی پا امام ابو حنیفہ بانی بیدا خبری ورتپری دی دیوی خبری وصل سند نیشتی امام ابو حنیفہ، امام شافی، امام مالک، امام احمد و نور امامان چی سمرم دی یوم چرتا درون تقلید طرف تا دعوت نده ورکڑه لگه بوی دا امام احمد بن حنبل رحمه الله سناشنا خلقو وی زما تقلید مکوی او مده امام اوزاعی او مده سفیان ثوری او مده بل او ده بل علم دا آغا زین ازدکی وی دا کم زین چی دقی امامانو ازدکڑه ده امامانو دین دا کم زین ازدکڑه قرآن و دا حدیث قرآن و حدیث نوی دین از دکی کم جنی چی دی امامانو از دکڑے دکشان دی امام شافی نصیحت دکشان دی امام احمد بن حمد دی امام مالک او دنور امامانو دکٹولو دا نصیحتو نو